د پاکستان د استخباراتي ادارې پخوانی کرنل محمد یوسف په خپل کتاب کې لیږي چې موږ په ډاکټر نجیب الله باندې بریدونه کړي او په هغه دواړو کې هغه بچ وتلی و. یو هغه وخت کله چې هغه د افغانستان د استخباراتي ادارې خاد ډایرکټر و، بل هغه وخت کله چې هغه ولسمشر و. ډاکټر صاحب نجیب الله په درېیم برید کې شهید کیږي. د دغه نه دا معلومیږي چې ډاکټر صاحب نجیب الله په قتل کې هغه خلق ملوث و، کومو خلکو چې په خپلو کتابونو کې لیکلي دي چې کله موږ په افغانستان کې خپل کمپین چلو نو موږ په ډاکټر صاحب نجیب الله باندې دوه حمله کړې وې، هغه په دواړو کې بچي و. ډاکټر صاحب نجیب الله مخالفین دا وایي چې ډاکټر صاحب نجیب الله په خپل وخت کې بلخا خلق وجلی و، هم هغه خلق نن په واک کې دی، د هغې په لاس کې د افغانستان احتیار دی. نن هغې وایي څوک چې زموږ د نظام هر څوک چې د دې امارت په هیله پدریږي نو هغه وجلی کیږي. فرض کا موږ په دغې دلیل سره وګورو، ډاکټر صاحب نجیب الله هم د هغه وخت د نظام ولسمشر و، ډاکټر صاحب نجیب الله په لاس کې هم د هغه وخت نظام و، نو آیا بیا د هغه حق نه جوړېدو هغه خلکو چې د هغه د نظام نه سرغړونه کوله، د هغه د نظام په خلاف بغاوت کو؟ آیا ر ډاکټر صاحب نجیب الله سره هغه حق نه حاصل، حق چې نن د دې خلکو سره حاصل دی؟ دا یو مهم سوال دی. ډاکټر صاحب نجیب الله د هغه خلکو په خلاف پلاړو کومو چې جلال آباد محاصرې کولې، کومو چې دا عیسائی د افسرانو سره د پاکستان د استخباراتي ادارو د تربیه کړو شو خلکو سره په جلال آباد کې په ګډه باندې حمله کوله، جلال آباد محاصرې کوله. آیا ر ډاکټر صاحب نجیب الله سره دا حق پای وخت کې محفوظ وو او کنو چې هغه خپل وطن د دغې اشغالګرو نه د دغه پردیو لاسپوڅو نه بچ کړی وو؟